السلام علیکم سپنا یو ځل بیا په روغ صحت پروګرام کې ستاسو په وړاندې حاضر څنګه یې تاسو خي ژوند مخ تیریږي الله یې تاسو ژوند همیشه په سکون او په خوشحالۍ سره تیری او دا یو غټه دعایي او یقینو کوي دا دعاګانې چې دا په پیسو باندې نه دي مونږ دوایي خو په پیسو باندې اخیستی شو په ډاکټرانو پسې خو ډېرې پیسې خرچ کولی شو او صحت لپاره منډې تړې خو وهلی شو خو د روغ صحت لپاره د خوشحاله ژوند لپاره د ښه ژوند لپاره دا دعاګانې چې دا د اکثر په شانتي وي که تاسو څوک بغیر ساغ نه دعاګانې کوي نو زما په خیال چې دا د هغې یو غټه ښېګړه وي تاسو سره دا نه ده چې په مخ مروت باندې تاسو ته څوک دعاګانې وکړي نو هغه دعاګانې به کېږي او بل دا دی چې مونږ خلک فرښتې خو نه یو هر انسان څه نا څه ګناهونه ځان سره ګرځوي او کوي خو مونږ اکثر دا سوچ کوو چې یاره مونږ دا ګناه که پته نشته چې زمونږ به الله بخشش کوي یم او که نه دا ځکه درته یم چې بل ورځ مې یو کتاب لوستلو نو په هغې کې دقه شانتې څه بیان و نو هغې وایي چې یاره زما ګناهونه ډېر زیات دي نو ما اکثر چې زه وایي د خپلې ګناه دپاره توبهګار کېږم او توبه کوم د الله نه نو وایي زما زړه ته دا راشي چې ما خو دومره ګناهونه کړي دي الله تعالی به زما دا توبه یا قبلی یو یا به نه قبلی نو بل سړی ورته وایي چې نه داسې خبره نه ده الله تعالی خو دا هم فرمایي چې ته د سمندر د جهه ګمرستا ګناهونه او ته صرف یو ځل د زړه نه توبه وکړه دا نه چې نه اوس ګناه مې وکړه توبه به وکړم بیا به بل ځل چې ګناه وکړم د هغې به بیا بیا له توبه وباسم د زړه نه توبه وباسه نو ته یقین وکړه چې الله تعالی به کله هم تا نا امیده کوي نه تا به پرېږدي نه یوازې نو خبره هم دغه ده چې مونږ دومره ټینشنونه اخلو مونږ دومره مسلې ځان ته په سر باندې سورې کړې وي د دې هر څه دومره ضرورت نشته صرف که مونږ پنځه وخته مونځ اودس کوو د خپل صحت خیال ساتو ښه خوراک اخلو نو مونږ به د ډاکټرانو نه په بچ یو او بل دا چې په زړه کې حسد او کینه نه دي ساتل چې کم خلک په زړه کې حسد ساتي کینه ساتي یو بل ته بغض ساتي نو داسې خلک هم کله هم روغ صحت نه مومي نو دوکه مه کوئ ایمانداري سره خپل ژوند تېروي زما په خیال دا یو څو اصول دي د اسلام څه دومره ګران هم نه دي چې مونږ پرې عمل ونه کړو نو زمونږ په خیال چې زمونږ دا ژوند به ډېر ګران شي مونږ صرف بس په پیسو پسې منډه تړه وهو او هغه چې کوم زمونږ خپل د رسول پاک سنت دی یا کوم زمونږ ته احکامات میلو شوي دي مونږ هغه بالکل پسې پوښته چولی دي مونږ په هغې باندې اړو څه دهان نه ورکوو زمونږ دا ژوند به هم ډېر زیات اثر شي زمونږ صحت به هم ډېر زیات ښي او زمونږ زړه به هم ورسره خوشحاله نو ډېر ټایم مناخله ما خو درته باقاعده پوره ځندي نو د اسلام یو هغه شورو کو او بعض اوقات وي د انسان په زړه باندې داسې خبرې وي چې یاره چا سره شیر کوم چا سره وکړم داسې خبرې او مثلا میډم حشمت په دې پروګرام کې کینی زمونږ دا پروګرام بیسیکلی دی د صحت په حوالې سره ستاسو لایف کالز په دې پروګرام کې مونږ شامل وو ستاسو صحت سره ریلیټډ څه قسمه مسلې هغه مونږ پکې ډسکس کوو خو په تفصیل سره تاسو ته جوابونه هم درکړو ځکه چې ستاسو لایف کال او ستاسو مونږ ته کتل وي نو راځئ چې میډم حشمت طرف ته لاړ شو سره لږ څه لږو کو بیا به باقاعده بسم الله کو آغاز به کو د خپل پروګرام السلام علیکم وعلیکم السلام ټول ویورس ته السلام علیکم سپنا ډېره ښه خبر دې وکړله اصل کې حسد وکړي نه انسان عمر لنډی او د دې نه پس بیا ډیپریشن شي او ډیپریشن خو د هرې بیماری جوړه ده بالکل نه لکه یو انسان یې هغه د ترقۍ په لار روان وي نو که زه به ته وګورم وایم چې یاره یو فخر محسوس کوم چې یاره دې ډېر په ترقۍ باندې دی او هغه سره ځان په مقابله کې واچوم هغه خو یو بیل ځان له خبره ده که نه چې یاره ته ځان هغه ته رسول غواړې خو که نه زه وایم چې هغه دې ځای کې ناست دی او د هغه دا مقام دی او زه دلته کېیم نو محنت وکړه که نه بالکل ضروري خو نه چې ته حسد وکړې ته ماغه شانتې محنت وکړه ته ماغه شانتې منډه تړه ووهه هغه کوالټیز په ځان کې پیدا کړه چې ته د هغه مقام ته ور ورسېږي بله خبره مې د ایمانداري دی پورې وکړه چې مونږ کله هم میډم لاړ شو داسې بازار ته بلکې دا اوس یو څو ورځې مخکې زه بازار ته تللی وم او یقین کوي چې دا دوکانداران چې کوم باقاعده د الله قسمونه خوري کوم هغه خپل سودا خرڅولو دپاره هغه کوي نو چې کور ته راغلم سودا بالکل ښکلې نه وه نو زما دا زړه دومره خفه شو ما یې په دې پیسو باندې نه زه خواره شوم نه پرې هغه به ودان شي خو څومره قسمونه وخوړه څومره خواغه لکه ماته هغه خپل ځان ښه کړه چې ما هم وي د ده نه اړو نیک سړی بل نشته ټوله سودا به هم د ده نه کوم صحیح ده وویل او ټوله سودا یې خرابه ډېر افسوس خبره نو لکه دا بېمانه جهان یې خراب کړ دغه مو هغه بېمانی نه ده پکار بېمانی مه کوئ دا وړې وړې خبرې دي چې دا زمونږ ژوند خوري زمونږ صحت بربادوي
او د داسې ګټه د حرامو لقمه چې کله ستاسو خېټې ته لاړ شي ستاسو د اولاد خېټې ته لاړ شي نو یقین وکړئ چې هغه کله هم وفا نه کوي تاسو سره، نه ستاسو بچي بیا تاسو سره وفا کوي، نه تاسو په خپل ژوند سره تاسو هغه کولی شئ. نو کوشش کوئ چې ډېر په ایمانداري سره ډېر ښکلی انداز سره خپل ژوند په سکون سره او په خوشحالۍ سره تېروئ. باقاعده غږ به کوجي کال راتل شروع شو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه ګوهر علي خبرې کوم، کراچۍ نه. کراچۍ نه څوک ورور؟ ګوهر علي. ګوهر علي، ګوهر علي جی، وایا ګوهر وروره. زموږ د کور والا یو مسله وه، دا یو کیسډ سیوا دی او تایراډ سیوا دی جی. تایراډ مې دی. تایراډ سیوا دی جی. 11.910 دی وزن. وزن یې څومره دی؟ وزن یې 85 کے جی، 85 کلو گرام. او عمر یې څه دی؟ عمر یې تقریبا 50 ایئرز. او دا تکلیف ته کله داسې دی جی؟ دا تقریبا کافی عرصی نه دا تکلیف دی لدی، خو موږ پاکستان نه وی کی ما نوکری کوله، نو موږ هلته نه خپل هغه پین شفا نه به هغې موږ له ګولۍ را کولې او وړې وړې ګولۍ به وي تریسین کس نوم یې د هغې جی، نو هغه به خوړې خو هغې سره لکه ښېګړې ونه شوه. دا رسته سیوا کېږي دي دا بیماري، اوس موږ هغه بل رز دې میاشت کې ټیسټ کړی دی، نوی ټیسټ. ها، دا ټیسټونه مو له کله کړي دي؟ دا اوس تقریبا یو هفته وشوه جی. وټامن ډي سم دی؟ وټامن ډي مو ته چک کړی دی جی. وټامن ډي صحیح دی جی. ها، او ټرایګلیسرایډ شو یا نور کولیسترول شو دا سی سم دی؟ بالکل اصل صحیح نو صحیح دی جی. نو خدا خالی تایراډ مسئله دی جی او دا یورپیا شډ مسئله دی. خېټه غټه ده؟ خېټه غټه ده جی، بالکل صحیح جواب درکو. خا تاسو پروگرام ګورئ، ډیره مننه جی ستاسو د کال کولو. او یو ځل دوی ته جواب ورکړو نو وړاندې ورکوټي شانتي ریکوست به ته کوم وروستو که ستاسو د ټي وي آواز کولو وي نو هغه بند ساتئ، ډېر په مشکله سره ستاسو کال میلاویږي چې ستاسو خبرې اترې موږ سره کېږي. او که ټیسټونه مو کړي نږدې نږدې نو هغه لازمي ځان سره مخې ته کېدی چې موږ د نه تپوس کوو چې دغه ټیسټونو په رڼا کې تاسو موږ ته جواب راکولی شئ. او که تاسو په خپله ټیسټونه نه شئ لوستلی نو څوک پړه لیکه کس لازمي ځان سره کېنوئ چې هغه موږ ته لوستلی شي جی. تاسې په بیړه بیړه مې ماته وې د یوریک ایسیډ درې وجې دي چې انسان په بدن کې زیاتی کی. ځکه سپنا تپوس کو تاسو نه چې خېټه غټه ده کنه، یو خو فیټی لیور چې په جګر باندې د چا چربی وي هغه ته یوریک ایسیډ سیوا کې دی شي. خدمه ده پروټین، پروټین وای غوښې هغې دالونه چې دغه زیات خوري هغې د وجې نه هم یوریک ایسیډ سیوا کېږي. درې ماده ده چې ګردې صحیح کار نه کوي بیا هم یوریک ایسیډ سیوا کېږي. نو د درې وړو کې بنګه ته دومره اندازه وشوه چې تا چې خېټه غټه ده کېدای شي د دې جګر چې دی هغه باندې چربی وي. جګر چربی د پاره یو خو په کراچۍ کې پپیتا ډېره ده، پپیتا استعمالوي او د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو غټه چمچ سیب سرکا، خو چې هغه د بریک والی دا د امریکې د بریک کمپنی نوم دی، د سیب سرکه واخلی او هغه د شیشې په بوتل کې هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو غټه چمچ یو کپ ترمو اوبو کې دیس کې ریګولر. چیری چې دي زموږ بدن نه یوریک ایسیډ وباسي، چیری موسم د نن سبا چې څومره هم خوړلې شي، یو ګیلاس شمله او یو موټی شنه دانیا دا د بلینډ کوي، دا هم یوریک ایسیډ زموږ د بدن نه وباسي. دا دس کې چې اوبه دې ډېرې زیاتې سکي چې څومره داس کې دومره به د بدن نه ګند وځي، نو د دې یوریک ایسیډ به ښایي. خو که وو نه زیاتې یوریک ایسیډ بیا دا نسخه هم ورسره جوړه کوي، سنا مکی سونف وړه لاچی، دوباره درته وایم سنا مکی سونف او د شنه لاچی د چای والا برابر وزن نه واخلي، بیا اوړه کوي بوتل کې کېدی، نیمه چمچ یو کپ اوبو کې خوټ کوي. هغې خلکو د پاره ډېره بهترینه ده چې چا قبض وي، دغه خېټه هم نرمي، دا د ورځې یو ځل اسکا او چې چا خېټه سخته وي دا د ورځې دوه ځل اسکي. دا تاسو ریګولر شروع کړئ انشاءالله ټیک بشي. بریک واخلئ، بریک واخلئ. چیرته ځئ؟ ما د شپږ نیمو نه تر نیمو پورې تاسو سره زموږ ملګرتیا دی ورکوټي شانتي د ماخلو ضرورت.
بیا هر کلی تاسو ته پروغ صحت پروګرام کې وایم زم ستاسو قربان سپنا او مسا میډم هش پتنا سره په دې پروګرام کې موږ ستاسو لایف کالز شامل لو زمګه نمبر 051 چې کوم د دې ځای کوډ دی 4102357 دا نمبر دی تاسو په زمګه د سکرین باندې هم ګوري او په دې باندې تاسو کوشش جاری ساتي الله دې وکړي چې تاسو کال چې دی نو هغه موږ ته ملو شي السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرتا نا جی زلور دینا رضیہ خبر کوما د کم زین سوک لور دینا لور دینا لور دینا رضیہ لور دینا وای تاسو خیر دی الحمدللہ تو وایا دې زموږ په دې دغه دې په دنیا د نمبر بالکل دا نه لازمي غړي کوم مشکل نه لاسو او وته یو دوه مسلې دې په تاسو سره غوښو او نو به بیا وسته ګورو که بیا ته تر مېرم ته موږ ملاو شو موږ مخکې نه اسلام آباد ته تلو ډېره کړی یم سر وکړو دوی هغه اسیسټنټ نمبر نه اوچتاوه نو نمبر اصل کې د اوچتولو خبره نه ده دا دی چې په یو ټایم باندې ډېر خلک کال کوي که نه نو هغه چېرته یو خوشنصیب وي چې په کې د هغه نمبر ولګي جی ہاں تاسو څه مسله ده ووایئ دا نه چې بیلنس مطلب مین اوس دا ده چې زما په مخ باندې دا مچان ستال مې عمر دی او زما دی اخپسکین شو اولان کښې زما نه مشران کور مې د هغې نه دی سکین په مخ باندې مو هغه تېر سری جوریان هم رالی جوریان مې په مخ باندې رالی عمر دې څه دی 40 سال 40 سال جی و بس عمر اسکی بخو دور از بیره کم بیره زیاد حد نبود تا کم خدا چل نکر اتا بار بار یکیه کیجی او اگه می دیر علاج نکم مسلسل داگه علاج کوما خو دیر سپایی هم خیال ساتم دیر طریقه بر فرقون فاقه یکیه می ندقه کیجی بار بار زاقه یورین لپاره زمان لاغه سرا بیما جسم کنه ساری گی دستارا ها او بل مسله مو څه ده نو فلان خو د دې جریانو خبره مې وکړه او د دې ویښته چې دا ویښته مې سپین شو که نه ویښته دې سپین شو او بل راته ډېر هوي دغه راځي منځ په خوراک کښې غوښه شوه پروټین شوه دا استعمالې نو غوښه خو به مې مخکې خوړلې خو اوس زما بې تهایي کېږي ښه نو زه اوس غوښه نه خورم غوښه شوه کلشم شو دا اوس نه خورمه انډې شوې یا نور داسې کوم سیزونه کوم کړي چې پروټین بالکل په وجه د دې نه کوم چې ورته انډې تهایي کېږي هغې سره هېڅ نه کېږي ښه جی مګر نه هایي کوي غوښه یا هګۍ بي پي مېډم څه خبره مې مسلې را سره بي پي دغه کېږي زه تاسو راته دغه راکوي چې سیډ وایز چې هغې باندې پلار شو نو ماشومان دې شته او جي درې ماشومان مې دي لوی دي که واړه دي غټې دي غټې ښه واک ماک لوځې بار واک خو جي مخکې بالکل واک نه وه اوس مې کور اکسرسایز شروع کړی دی ځکه چې ډېره سې دغه شوم لکه ډېره دې چې پلسپنه شانتې شوه ښه کور کښې اکسرسایز اوس کوم ښه صحیح شوه ښه جواب درکوو ده ته جی یو خو د دې په مخ جوریانې راغلي دي 40 سال دی ډیرو خلکو سکن ډیر زیات هغه غوندي نازک غوندي او نری وي نو د هغې جوریانې زیات زر زر راځي او بل دا چې د څوک د کریمونه استعمالوي که نه سپینولو والا هغه کې بلیچ وي نو هغې د وجې نه هم سکن وخت نه مخکې ګونځې ونیسي نری شي سکن صحیح او بل د دې ویښته د وخت نه مخکې وایي سپین دي 40 کښې خو زه وایم چې سپینېدل شروع شي اوس خو د 40 نه مخکې سپینېږي او جي اوس خو د وړو وړو ماشومانو مي ون چې هغه سپینې دې ته جواب ورکوو خو زه کال اول وخت نهمه السلام علیکم وعلیکم السلام جي زه سایره خبرې کوم چېرته دی نه سایره او جي جي سایره وایا زما عمر 35 سال دی او وزن مې اوس نه دی کړی خو خېټه مې هم غټه ده او مخکې 80 و وزن مې او زما دواړو ګردې پړسېږي مطلب زه چې د غنمو روټۍ څومره ډېره خورم نو دومره زما خېټه پړسېږي او زما وزن ورسره سیوا کېږي خېټه مې غټېږي هغه په ما بوجي بیا او ما لیزر اپریشن هم کړی دی د دې یوې ګردې لیزر اپریشن دی د دې چربې د پاره دې کړې دي
نجی دی گردی نو کی کم مکانی د پای پلی دی اوی کی کانو 10 mm صحیح اوی اپریشن می کړی دی او بل میډم نظر دا یو نو سره ته او خی چې زما بزن ناس ته کوم اوی سره زما خی ته پرتی کی اوسو ما اوربش شروع ته شروع کړی دا تقریبا اوربش او د باجری ها یو هفته اوسوا زما کی کپڑی مطلب اوګدیدل شروع شوی دی لسون ام اوګد شوی دی او کمیسم او هغه پرتوب می کم شوی دی نه نو نارملی خدای چې مونږ ته پته ولګی چې را دا شیش چې دا زمونږ وزن زیاتې نو مونږ بیا غلګ لګ په خپل ژوند کې کمول شروع کو ته دا غنم روټه چې خورم نو دا غي د وجې نه زما لکه وزن ډیر زر زر ګین کوم کنه غټی غما ډیر زر زر چې لګ روټه زیات کم او خورم هم کډیرا بس کی نه نو ډیر روټه بنو خو هغه سره به زما بیا بس بوجو او یو قسم تکلیف پوراته او دواړو ګیس دی جوړیږي خیټه کې دی ګیس پی ګیس هم دی ها او قبض دی وی نه دی مېدا مې سم دی ها او دا ځوان دا تشې کې دی نو دا را باندې پړسي کې بیا خېټه پرسیدل شروع شي او بیا زما دا بدن دا چې چپل چپل او یاتی مطلب پما بوج کی ایکسرسایز کوي ګرځېدل را باندې بوج ښه ایکسرسایز کې یا واک کې نجی کورم غسی ده کلی کور دی نو گرزم را گرزم دیره کار می هم دیر دی خو اگه عمره می ناستا عملاستم دیره دا خو لکه واک نکوم نو دا چی کار بنده که دا خو لکه ستاری کول لی زان کنه دا خو ستاری که دل لی کار خو یو بیال خبره دا خو چیز کینم تقریبا اوز که ما حتی اوشو مکمل ما غنم رو تی پریشی دا میدم پا مطلب چی بل چال ایدوائز ورکی اگه د وزن د پاره ما قربشا او باجرا اوړکړی دی اگر اوټه خرم اعظم لګا خرم او وبډی رضیات استم نظام د وګورا چې وبسم رسکی کنه او بو د پاره واک ډیر ضروری دی چاګه د خولې په ذریعہ ستا د جسم نخوزی کنه د متیازو په ذریعہ باندې وزي د خولې په ذریعہ باندې وزي زه ګرځم ډیر خو زما دا زمون بجلی اتلو کې 15 منټ 7 بجې زمون بجلی دي ماته واز جواب در خو دا ګردی پر سیدل وای چې لکه دا یو چې لګه شګم دا خو اوس چې دی نو اوس زما ګردی تن کمی دي نه لکه هغه پر څوب کمی دي ها صحیح شو ها صحیح شو او ګردو خو دې ما مسله نشته اوسه نه دي الټراساوند مکرو اوی وای چې دی یو کې شګه دا او پر څوب دې پکې او دا اپریشن والا چې زنه وی چې دا لگا دا چې لگا سما نه دا صحیح شو په دواړو جواب درکو دواړو جواب درکو پروګرام ګوري منه نه سای راستا دا کال کولو جی دا وی زمغه بوز بجلی جی نول بسیرات جواب ورکو بیا با کو یو خدا وی چې زلکا اوس می د غنمه او د اوربشو روټه چې دا شروع کړي نو یو ګیم ماته لګی چې رو رو باقیږي او خېټه مې هم خو کله کله چې روټه وخورم نو ډیره زیاته زما خېټه لکه ګیس شانتی ونیسي را باندې بیا بوج بیا روټه وزن یې هم زیات دی او خېټه غټه ده د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو کپ تړمه اوبو کې یو غټه چمچ اپل سایډر وینیګر د بریک والا دغه تسکا کته په جګر چرته چربی وی هغه ویلې شي او چې هغه نه نو انسان وزن بیا زر کمیږي سو پورې چې فیټی لیوري خېټه د غټۍ یا پړسو بي پکې نو زمونږ وزن نه کمیږي ډېر په مشکل اصلو کمیږي بر دوه مده چې ته اوبس کې غړ غړی مسکا یو ګیلاس باندې 15 منټه تیروا سیپ سیپ یې تیروا یو یو چې څومر کوټه ګوټ کولې شي ولې چې زمونږ په لاړې کې دومره تاثیر دی چې هغه دننه چې ځي زمونږ د خېټې چربی کمایي نو چې یو ګوټ مونږ اوسکو نو هغې سره یو ساس کې لاړه چې د دننه ځي نو چې څومره زیات ګوټونه مونږ اوسکو دومره به زیاته لاړه ځي نو زمونږ به خېټه ټیک وي او پړسوب به پکې نه وي او چربی به هم پکې نه وي ختمه به شي خو دې باندې ډېر ټایم لګېږي او دوه مده ده چې په غرمې او ماښام روټۍ کې پودینې چټنی لازمي جوړوي هغې کې اناردانه سپینه زیره اوږه او ادرک د څلور شینه زیاته چوي روټۍ نه پس یو چمچ سپینه زیره دا وزن هم کمایي او معده هم ټیک ساتي پړسوب هم نه راولي او د غنم چې دي دا انسان پړسوي خو زموږ مین خوراک غنم دي بریک والو چې بیا به نور جواب دی ته ورکو ځکه د دې د ګردو هم ایشو دی ندی جواب به ته بیا رستو ورکو خو ورکو کې شانتي دماغ خلو بیا زر راځو
ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته ما په روغ صحت پروگرام کې او سایرا ته مونږ جواب ورکول 400 نه دی کال کړو خدا وزن د پاره خودی ته مونږ سو ویلو خودی وی زما ګرده کې وي اوسم چې مې کلا الټرا ساوند کو نو پای کې یو خو شګر راځي یو سوجن دی ورکی د ګرده سره ډیر زیات احتیاط کوه د شپې یو غټه چمچ کاسنی تو هم اوبو کې خوشتوا په ګرم اوبو کې ساری په نهارا باندې اسکا د زمنګ جګر او د ګرده د پارا اکسیر دی بیا د ګرده نه کاڼې وستل غټه خبراندا علاج دا دی چې ګرده کاڼې جوړ نه کی ځکه چې ګرده یو ځل کاڼې جوړ کی بیا هغه اموخت جوړ شي اول شګه شي بیا کاڼې شي بیا هغه بار بار جوړای داسې ګرده خرابېږي هغې نه د بچ کېدو د پاره یو خو د وربشې اوبه بالکل هم مه پرېږده دا چې څومره هم ته څکلی شي ته څکاستا ګرده بس واشي یو چمچ سونف او یو چمچ سیب سرکا د خپل روټین کې بس شروع کا دا بالکل هم مه پرېږده انشاءالله بیا به تا ته د ګردې تکلیف نه وي او چې څومره د عام ګردو د پاره ډېر ښه دی چیری د ګردو د پاره ډېره ښه ده خربوزه اندوانه دا د ګردو د پاره ډېر ښه دی او نن سبا د موسم دی دا چې څومره هم استعمالولی شي استعمالی کا ښه جی لوی دیر نه چې مونږ ته کال شو دی ته مونږ جواب پوره کړو خو د دې مخ باندې ګونځې راتلو بل د دې ویښته سپین کېدو ما ته بیا د کال اشاره کوي کال واخلم بیا دې ته جواب ورکړو السلام علیکم څوک دي د چرته نه لږ شانتي تیز آواز سره خبره کوي چې زه اورم څوک ته کوم ځای نه صدف صدف چرته نه دي راته کال کړی دي پېښور نه وای صدف څه تپوس کول غواړئ مرے دی بار بار خرابی گی پل وٹامن ڈی ٹیسٹ دی کڑی یا سنو سا ٹیسٹ نہ دی کڑی دی ما یہ کتی نہیں کڑی ما بس اور اس طرح دا مسئلہ جمع دانی 10 لاکھ نہ لو لگی بر دا اوگے تی دا نو دا سکول تی جو دا لاکھ نہ لکھ دی دی نند پیازو کو نہ پاسے دا لاسٹک نہ شر درد نہ درد نہ پیا دا درد نہ پیا اس میں صرف دا اوگ میں بار سوجی ہو دا لاس تنگ نہ ملے دسو جی تے ایکسرسائز کے اون واک لاس نہ تو او بس ایکسرسائز نکڑے ہوا تا کو دا لاس نو کہ انا سفر دا پاس ہوا اور مدینہ تک جی جا عمر وزن اس دے عمر دے سے صدف وزن دے سمر دے عمر میں 27 سے وزن میں تھائرائیڈ دے کڑے دے خپل او تھائرائیڈ میچو ٹھیک دے او وینا دے سمرا دا ایچ بی ہیموگلوبین وینا میکانیزم دے نا وینا میکانیزم سمرا سمرا وی او فلاٹ ترا سی کلا نو ترا سی بدل نو ا دا کڑے رقم دا تچے میتیا جو کی کلاس وے ہونی نا نا پتو زبان میں ڈر راجی ہا تو وٹامن ڈی ضرور چیک کھا خایته ها هغه مې مخکې درې میاشتې مخکې مې چک کړو 27 زما ویټامین ډي کمی ده نه پس بیا ما ورو چک کړم 27 او درې میاشتې وروسته بیا مې نوی چک کړو زما ویټامین ډي کمی دي په میاشت کې یو ګولې خورا ها خایته ها ها جواب درکو مننه صدف ستاد کول کولو جی د دې خو غاړه بار بار خرابېږي کولیسټرول 210 هغه وخت سپینه اولې له جواب ورکوي جی بالکل لوئر دیر نہ دی کال کرو
40 سال دی ایج دی تا ویلی دی چې زه خو نه خورم زما بلډ پريشر زیاتېږي زه غي نه خورم زما بلډ پريشر زیاتېږي اگئی او غوخه سره بلډ پريشر نه زیاتېږي لیټس ریسرچ دا دی چې اگئی ډېر صحت مند شه دی هغه تاسو استعمالوي مخکې به ډاکټر باندې کول چې دا خو کولیسټرول سی وکای اوس وای دا خو کولیسټرول دی په دی اگئی کې او خاص کر دا دیسی اگئی دا د ورځې ضرور یو دوا اگئی خورا او وړه غوخه چې دا نری غوخه یعنی غټه غوخه نه هغه ته ریډ میټ وای کنه چې ته مې خوړلې شه ته چرګ خوړلې شه ته چیلی غوخه خوړلې شه خدا ضرور خوره ځکه چې د دې کمی دی وجه نه هم ویخته سپینېږي او په ناشته کې مربا خوره د حریرې والا چې دا څه سپین دي دا خو سپین دي باقي به نه سپینېږي ښه جو صدف طرف ته برا شو ها پېښور ندی کال کړو غاړه یو بار بار هغه کیږي خرابېږي بالکل سولې 210 تي او ایچ بی ای نو دا 47 دی وزن دی تا وزن ډیر کم دی ته یو ځل بیا خپل تھایرایډ وکړه ځکه چې دومره 40 کې دی نشي کله کله هغه دی وجه نه هم د انسان وزن کمیږي او کله د تھایرایډ دی وجه نه هی انسان وزن زیاتېږي هم د دوباره وکا د وینې د پارا چې ستا وینه دومره کمه ده د پالک جوس وباسا چکندر نه جوس وباسا سیب نه جوس وباسا دا برابر وزن لا او بیا پکې یو نیمبو نی چھوڑ کا نیمبو مونږه ولې یادو اصل کې آئرن ډایجسٹ کوي وټامین سی چې زر ستا بدن کې وینه جوړ شي دا سحر او مازیګر یو یو ګلاس ته شروع کا پینځل شل ورځې کې ګوره یو بده وینه پورا شي بل رنگ بده ښه شي او اشتها بده زیات شي دغه خوشو ته د هیموګلوبین بلې سویلې غاړه چې بیا بیا غاړه غاړه ټول نه غټه نه خده د انسان د صحت چې تا مری سمره خرابېږي چې چا زر در مری خرابېږي هغه قوت مدافعت یعنی ایمیونیټی ډېره کمای ایمیونیټی سیوا کولو لپاره شاتو کې دارچینی پاوډر مکس کا پیسټ جوړ کا سحر او مازیګر یو یو چمچ شروع کا ان شاء الله دا تکلیفونه بده درې وړه خپل پاتې کی خپل وټامین ډي چیک ساته چې هغه پورای چې هغه کمی یا زیاتې د دې نه کمی خده نه زیاتې خده بیا وطن راغېږي نارملی زما په خیال چې خلک وي په ګرمیانو کې شات مونږ ډیر نشو استعمالول نو تاسو اوړي جمع یو یو چمچ وي زما په خیال سره په هغه کس ایمیونیټی ورو زما په خیال چې کیږي بنه شات اوړي کې یخته او په جمع کې ګرم دی دغه پاک قانون دی او زمونږ دلته کې جی خلک کورکمان هم نوخري وي ګرم دی شاتم نوخري په ګرمه کې وي ګرم دی اصل کې دی په استعمال نه پويږي کورکمان اډو لم ګرم نه دی جګر د پر یخ شی په کار وي خو هغه ډایجسټ کوي یا تورمرچ یا اولیو اویل چې دا سره واچوي یا تورمرچ په کې چټکای واچوا یا یو چمچ اولیو اویل واچو بس ستا باډي به ابزارب کینو تا ته اسیډیټی نه کیږي هغه چې ته خلکو ګرمي دا هغه به نه کیږي اوم تا سیزونه ای زم په خیال چې دک سیزونه زمونږ د صحت لپاره ډیر زیات خدي چې مونږ په یخ او ګرم کې پروزنو یقینو کوي چې هغه صحت چې دی هغه زمونږ د لاس نه لاړ شي اوزي ورکوټ شانت دماغ لو چرته زیمو نیمو پورې متاثر ملګرتیا د زر واپس راځي خیر علی تاسو په روغ صحت پروګرام کې اویزم تاسو قربان سپنا ما سا میډم حشمت نستا روغ صحت پروګرام دی په دې کې تاسو لایو کالز مونږ شاملو او ټول خبرې تاسو ته صحت سره ریلیټډ وي نو کال ملاوي ځکه چې لږ شانتي ټایم پاتې او زه غواړم چې په لږ شانتي ټایم کې تاسو ډیر شي کالز مونږ په دې خپل پروګرام کې شامل کو تاسو ته جواب نو هم درکو السلام علیکم وعلیکم السلام سب نن څنګه چلدا څنګه یې خی سوق دې کم زینا جی زه په حال څنګه خبرې کوم سنا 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 څنګه یې خی جی زه بالکل ټیک یم څنګه څنګه ډاکټر څنګه دا الحمدللہ جی وای سنا ست پوس کول غواړی جی جما کو وخت دا مخ منی وخت دی کنا د نی کو دی وخت دی چړلې دی دا غونه دی تور سری دی او وخت کو دی کنا مخ منی نه ډیر زیات حسنا رس د ټي وی واس کولا و دی کنا دا بند کا نه جی ټي وی واس ما بند کړل د بل کمرې کې ها ها چړلې نه دی نہ نہ چیڑا لی اس میں کنا دی ویلی بس سی دی یو تو سری دیر تے جاتی دوگو نہ دی کنا او وقت پو دی ہا عمر دے سا دے سنا عمر میں 16-17 سال دا سکریم استعمال ہے بلیچ وغیرہ جی بلیچ کو کام کریم نہیں استعمال ہا سے استعمال ہے مخبان سے استعمال ہے مخ منه کریم رنه استعمال صرف بلیچ استعمال بلیچ
نو دا ټول د دې هغه جړه چې ده کنه دا کوم دا بلیچ دی کنه جواب درکوخه جواب درکو بس استاد کور ماشومان حل را واغست روانې شروع کو جی سنه ته جواب ورکو ها یو خو دا بلیچ دومره خراب شې دی چې دغه هم وخت را وباسي وخت وګدای کته چړلې یو کني هغه بیا ګولډن وخت ښکاری سنری غونډه وګدو وګدو لټکويږي بلیچ ډیر خراب شې دی بلیچ کله هم ما استعمالوي وخت نه مخکې به د مخ باندې تبې مراشي ګونځې به مراشي او خپل چې قدرتي رنگ دی هغه به فیډ شي هغه به خړ شي ځکه چې بلیچ وکړې خو بس رنگ به دې صفا شي او چې بلیچ لږه موده تیریږي بیا چې بلیچ اثر ختمېږي بیا رنگ خړ شي دی مثال داسې وي لکه موږ کپڑو ته چې نیل ورکو چې بیا نیل پرېږدو نو کپڑا خړا شي کپڑو ته چې بلیچ هم ورکړي تاسو کتلې د هغې هغه خپل وایټ کلر لاړ شي لاړ شي دغه بلیچ خو یو تیزاب دی کنه او چې چړلې دی نه وي نو دا تورۍ ورته وایي دیسی تورۍ هغې کورې وچې دومره شانتې پخوا به خلکو باتھروم کې د لوښي بهم پرې وینځل اوس خو سپنجونه دي نو هغه چې میلاو شي انګلیش کې ورته لوفه وایي هغې کې شیمپو یا صابون ټوکړه واچوه او خپل باتھروم کې کېږده پنځه وخته چې مونځ کوئ نو پنځه منټه په د مخ باندې آرام سره ګول ګول مګه مګه کال شپږ میاشتې کې دا چې کوم هغه وخته چې چړلې شوي نه وي بیا ورځي او بلیچ لگول چی دی نو آغا بند کا او سپینه چرکی سپینه اگئی کولا ڈرنکس بہارا نی خورا کنا بند ما کتلی دا بہار خلکو تا دا شیز لکا اس ناغا کئی چی یار مونگا رنگ سنگا دے خو مونگ خلک دیر زیاد پا دی شیز بانده او سپیشلی جی نکی چی دی وی چی بس مونگا تکی سپینی شو وزگار دی مونگ خلک بہار خلک دو ابیزی چی ٹائم ہوتا نہیں اسلام علیکم سوک جی دے چرتا نہ کدا موبائل نہ دی کال کڑی نہ آواز دی کٹ کی گلے شام پل دے چینج کا خبر ہوں بالکل نہ پوئے گا ماں موبائل نہ مو کال کرے دے نو لک شانتی خپل زی چے دے نو آغا چینج ساتے ایزے کا جستا سو آواز چے دے آغا ماں تا کلیر نہ رازی او سر دلته کې نن ماشاءالله بیا موسم خکول دی په اسلام آباد کې لګه ماشاءالله دا د پنده او د اسلام آباد موسم چې لکه درې ورځې ښه ګرمي شي کنه نو په څلورم ورځ ورپسې لازمی باران راشي او موسم خکول شي نو پرونه داسې خو موسم خکول دی باران هم دی او بعضې بعضې ته کې وریځم شي السلام علیکم وعلیکم السلام میډم څنګه چلده خیر ده شکر الحمدلله ستاسو دعاګانې څوک د چرته نه زه کوهات نه امنا خبرې کوم جی امنا وایا ما په مخ باندې د سي تور سړي دي خو ډېر پوښتنه کنه کلکتا کوي شي ښه او ویښتم په دي ویښته دي سي اوزي نه نه په مخ باندې ویښته دي او په مخ باندې تور سړه ده خو ډېر زیات تا کنه ښه خپل وینه چک کړی دا چې په مخ باندې تیر سړي ویلې دي پہلے میں بھی نہ چکڑی وا نو وا بھی میں بھی نہیں بلڈ ڈرنک نہ ولا بولو بیا 11 شا ہاں صحیح عمر دے سدے امنا عمر 25 سال 25 سال میاشتی بیماری صحیح راضی آ وا صحیح راضی او وزن دے سمرا دی وزن میں بس 55 دا ہاں صحیح جواب درکو جواب درکو خا جی ندیم سیم او ماغه مسله ده خود دی ورسری په مخ باندې چایا نی دی نو ندیم بنا کما ده اوس وچ مخ کې نو اوس ګیار شو کم اس کم چې بار ای یو خدای یو وش دانه مونکا دا وبو کې خوشتوا د شپې او سحر په نهار باندې دا چوسا ده د پستکې اورډو کې دا بیماری دا ګوده کې شفا ده د چایانو دی پاره ده خو کبینه د کمینه وجه نه چایانې هغه چایانې ډېرې وجه هارمونز د وجه نه د انور د وجه نه د وینې کمی د وجه نه چې ستا کمې د وجه نه دی خو خیر دغه شروع کا او پالک چکندر سیب دا شین سیب چې دار ځان غوندې دا برابر وزن لدی د جوسو با سا پکې یو نیمبو نیچوړ کا د ورځې دوه ګیلاسه داس کا ته ریګولرلی یو میاشت دغه وکړه انشاءالله مخ به د صفا شي او وختو د پاره مګه اوس ویل دوباره به وایځه
د مخ باندې ویخته دي نو عمر کچړلې دې نه نو الله بدل زی کچړلې دې نه بیا خواري په مکوا کچړلې دې نه نو دا وچا تورې ته هم چې ته اوزي هغه تلوفا وای هغه کې لک شانتي صابون یا شیمپو واچوا باتروم کې کېدا پینځو وخت چې مونږ کې هغه پینځو منټه په خپل مخ باندې ګول ګول مګه مګه کال شپږ میاشتې به پیلاګي ستاسو کین به صفاشي خبره ټوله دا خوراک هم وی لکه دای چې وی چې زمونږ وینه پور نه کنه نو څه زمونږ خوراکونه متوازن دي نه سمونږ خپل هم دومره به احتیاطی کو په خوراک کې چې هغه خپل خلی ځای کې ته ګورو چټپټه سیزونه مخوخي ډیر مسالو والا ډیر تیل والا ډیر چې کوم خب نوشي وی سیزونه عام مخوخي او چې کوم مونږ ته طاقت راکې نو یقینو کې چې مونږ هغه خلی لنه ورو نو دا خبره هم ده چې زمونږ هغه صحت چې دی اگر وسته روزه داون کیږي او مونږ ته چې کم شیزونه پکاري جسم ته هغه مونږ ته په هغه مقدار کې نه ملاويږي چرته ځای مدي ورکوټه شات د ماخلو ذره ده نی بیا په خیر علی تاسو ته وایم په روغتیا پروګرام کې یو یقینا چې تاسو به هم ناسي او بعضی بعضی ځایونو کې بیا چې کله لوټشیډنګ وي نو ډېر خلک زمونږ پروګرامونه ګوري نو تاسو زمونږ پروګرام سبا دو دونی می بجو په دوران کې په ریپیټ کې کتی شي او څه قسمه تاسو نه څه خبره مې شي وي یا تاسو ته موږ جواب درکړی یا تاسو نه مې شي وي نو هغه تاسو ځان سره نوٹ کولی شئ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه بخیل نه خبرې کوم بخیل نه جی سو خبره کوي صحیح ما خبرې کوم جی بھائی څه تاسو کول غواړئ زما به دې مخ باندې تیر سری دی د سترګو نخ کته خړ ښکاری ها رستو جی ټي وی دا आवाज بند کړي ها ها او سترګو سره مو تورې هلکې م جوړې دي څنګه سترګو سره مو دا تورې هلکې شان دې م جوړې دي نه نه دا که به دې مخ سره می تور تیر سری وو دا ګولډن فر کرم چې زه استعمال کما نه دې سره صفاشي دا بیا پرې نه مان د دې سره بیا راشي د دې کریم د ختمې دون پسو ها تاسو عمر څه دی جی عمرو او عمر چې دې نو دا شپږ شویش کال عمر بمي ها او دا د دې ګولډن پر د استعمالولو نه مخ کې او او دا د دینه مخ کې هم وو زه چې لور می اوس ولا دا غینه پس را باندې دا راغلی وو او اني ټیسټ می کړی دی اني می پورا دا ها وینا مو سم را دا اله می چې دی لکه دا څل د چلا سم نو واغرا ته چې ستاینه پورا دا نو ټیسټ خو بده تکای کنه تاسو ته پته نه لګي په ټیسټ کې سمره راځي او میاشتي بیماری مو څنګه دا لاغه خو ټیک تا هغه خو چې دی میاشت په میاشت راځي هغه می ټیک تا صحیح پدې چې دا غرا ته وخی چې د دې مخ ته تیر سری می دغشي او دا مخ می صفاشي صحیح کني بلیچ دنه لګوم ما په دغه ګولډن پر کریم زو سیرپ ته دی مخ ته دې تیر سری د پاره لګوم نور د دې پیس پاوډر شو دا نور ته دا په مخ نه لګوم صحیح جی جواب درکوخه نن خو دې تش کریمان دی او زمون مخونه دی د ګولډن پل هم بلیچ دی او چې څومره دې لګولې ځان دې خپله خراب کړې دی خپل معدې ته وګوره چې معده دې صفائی او ټیک وي د پودینې چټنی په خپل خوراک کې شامل ساتي او د یو ویشت دانې منعقد شپې خوشتوه سهارې په نهاره باندې چې سا دې د پوستکې وډوکې چې ونه خورې بیا دې چکندر پالک او د سیب د شین سیب دې نه جوس برابر وزن لا اوباس هغه کې یو نیمبو نه چوړوه د ورځې دوه ټایم اسکا وینه بده پورا شي سکین بده هم صفا شي خو په دې باندې به ټایم لګی دا نه چې ته پنځل رس ودې شر ورځ اوس کې وای بس زه ټیک شولم په دې ځکه چې دا د خوراک په ذریعه علاج دي سن دوايي او ګولۍ نه دي چې ته او خوراک ټیک شي او چې پرې دې بیا خراب شي دغه ته شروع کا او چې ایلو ویرا د تبې لویږي ایلو ویرا دغه ته وای دا کورغندل ته هغه په خپل مخ همیشا لګوا چې او داسو کې بیا هم لګوا دا نیچرل د بلیچ هم دی دا نیچرل سکین کیر هم دی او دا سن بلاک هم دی دا ریګولر شروع کا ته وګوره چې ته ټیک کېږي کنه ان شاء الله ټیک پښه السلام علیکم السلام علیکم جی هلو خبرې کوم یاسمین یم جی یاسمین وای زم خالي
خبرونه باندې لکه کانه دا خبر نه اوري د سي تیز باندې اوري د سي ناو د دې چې سمو سره دا ډاکټر له بوزم دا یعنی ورکیو حقيقي وسته نه دا بچپن نه دا سیدا دا خو بچپن نه دا و چې غوګون نه به تی پراتو بیا مول دا غی علاج کوو وس دا چې غټ شوی دا وس دا خبر نه اوري وس عمر عمرې دي 16 سال دی غوګون کې سوره خونه ده پردای سوره شوی خونه ده پرده کې خو سوره و بیا صحیح غی علاج شو کو وس وای چې د دې دې مړی کی چې تاسو اډو کې دی یا غبا اډو کې دی خو خدای یې بل ارکو او دغه څه به لګو دا او دغه به چې تلر کو د دې اپریشن د ټو ګوره دی غوښ سوره د نه خای چې کسو دا وای پکې واچوي نو سخت درد شروع شي چې تا غوښ کې سوره خونه ده نه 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 دې پکې و یوالو نو هغه علاج مو کو هغه ټیک شو نه هغه اپریشن بغیر نه ټیکيږي هغه سوره چې ده به د اپریشن نه نه ټیکيږي او سوی دې ته سجده کړي سجده دې علاج کو وسو یې ایم کو لاسو نه مې کیږي بس په مخ تیم نشم چې تا په کار نه شم جاړم نه شم لګولې ستاسو په خپل ها زما په خپل نه تاسو به جواب درکو اوسو په دلو ټیسټونه او فزیکلی قتل مونې سویل نه شو ستا خپل عمر څه دی یاسمین زما خپل 40 سال او دا کله داسې د تکیږي دا ما خو دې کال شو خو لکه ما دې خو تاج با زما دا لا شقه شانتي میږي کیږي او بالکل او دې منګور دې دې زیات صحیح صحیح شو ښه جواب درکو ډیر مننه ستاسو د کال کولو دي جی د دې د لور ته اپریشن سجیسټ کړی نو دي کی وردا بالکل دیو کی اوکے ریسک ما خلې لوی جینیا د ماشاءالله شپاره سو کال د پیغله ده او الکان هم سزیاتی نی خو زما په خیال چې جنکو سره داسې قسمه مسلې نو مور خپل ته ډیر زیات غور کول پکار دي او د دې چې لاسون کیږي او درد کیږي جدي په بیړه جواب ورکړي ورته پینځل سفرځه سحر په نهر باندې پیاز او ټکونی چوری کا هغه او اوس کا کولټی درځي کړه د خرابېږي که هر سکیږي خو چې یو ځل تیر شي بیا بټی کی او هغه نه پس مې وای چې شخلې ته واچ و ضرورین د خو چې د پیاز خون بدل شي به نیمه غنټه پس ناشتا وکا خپل خوراک کې مالګه غوړ د غډیر کم کا ان شاء الله دا مګی بم ټیک شي او دا غبم ټیک شي دا درد بم ټیک درد بدم ټیک شي مونږه په خپل ډیرو دعاګانو کې یا ساتي ان شاء الله که ژوند وفا وکړو مېډم حشمت او سپنا بیا پر روان چې میرات د زیارت پر ورځ باندې هم دې ټیم کې د شپګنی من ترونی مو پورې تاسو سره په روغ صحت پروګرام کې منګرتیا کوي تر هغه پوری اجازه تر کوي الله پامان السلام علیکم مونږ تاسو ډېرې دعاګانې په کار دي الله پاک مو روغ جوړ لره ان شاء الله بل زیارت ته بیا تاسو خدمت کې حاضرې کو کا زندگی وفا وکړه او تاسو